نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د شپې په آخر کې د حضرت علی رضی الله عنه کور ته راغلی. حضرت علی رضی الله عنه وایي زه دې کور کې یم، حضرت فاطمه الزهرا دې کور کې ده. نو پیغمبر علیه السلام دروازه را وټکوله او چې کله زور تر عالم دروازه می خلاص کړه، پیغمبر علیه السلام راته الله تصلون ایا تاسو لمونځونه نه کوئ، لمانځل نه راپورته کېږئ. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خپل هم لمانځه ته راپورته کېدی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نور انسانان هم لمانځه ته راپورته کول. اوس دغه مسله چې آیا نور انسانان سړی لمانځه ته راپورته کولی شي او که نه، نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله دې ځای ته راغلی دی دا د شپې په آخر کې دا د تهجد د لمانځه دپاره دی راپورته کړي دي. نو عام طور د تهجد لمونځ دا نفل لمونځ دی او دغه رقم د اشراق لمونځ نفل لمونځ دی، د څاښت لمونځ نفل دی او د اوابینو لمونځ دا نفل دی چې د ماښام د لمانځه څخه بعد کیږي. د نفل مانځه په باره کې زموږ د شریعت دا مسله ده چې خامخا سودانه د زوري چې یو څوک دې سړی د خوبه سور راپورته کړي چې تر کښېنه خامخا دا لمونځ وکړه، او دا نه د زوري چې سړی دې د همسایه دروازه ور وټکوي. په مدرسه کې یو طالب دی د بل طالب دروازه ور وټکوي، په هوټل کې یو دی د بل کوټه ور وټکوي چې لمانځه له راپورته شه. د نفل مانځه دپاره دا شی نشته، ځکه نفل لمونځ دا خامخا ضروري نه ده. یو سړي ته الله تعالی توفیق ورکړي هغه یې وکړي، او سړي ته خدای توفیق نه دی ورکړی د هغې څه دې پاته سي. پر کولو باندې ثواب دی، پر نه کولو باندې ګناه نشته. لیکن اوس سوال دا دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام که چیرې یو سړی هغه په داسې شکل چې کوم خلک د ده در تربیت لاندې دي، د ده بچان دي، یا یو عالم دی د هغې در تربیت لاندې شاګردان دي، یا یو شیخ دی د هغې در تربیت لاندې خپل موریدان دي، نو هغې په دې باندې زړه وکړي او زړه یې وغواړي، نو هغې د زړه غوښتنې په خاطر دا خلک تهجد ته راکښېنولی شي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام در تربیت لاندې حضرت علی دی، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د تربیت لاندې حضرت فاطمه الزهرا ده او دا د ده د کورنۍ انسانان دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د شپې ورلی د هغې دروازه یې ور وټکوله او هغې یې لمانځه ته راکښېنول او هغې ته یې ویل چې تاسو ولې لمونځ نه کوئ، تاسو لمانځه له نه راکښېنئ. چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا خبره وکړه، حضرت علی رضی الله عنه چې دروازه ور خلاصه کړه هغې جواب ورکړی، هغې ورته د الله رسوله زموږ ټوله نفس و اختیار د الله تعالی په قدرت کې دي، چې کله الله وغواړي هغه وخت موږ راکښېنولی سي موږ به راکښېنو، او چې کله الله نه